محمد عقیل د دولسم جمعات پورې د خپل تعلیم خرچ په منجلو خرڅولو پوره کاو. د ورځې به یې کالج کې زده کړې کولې او مازیګر به یې د تعلیم او د استوګنې خرچ پوره کولو دپاره د پېښور په لارو کوڅو کې منجلې خرڅولې. په سکول او کالج کې په اعلی نمبرو پاس شوی و. د پېښور انجینیرینګ پوهنتون کې داخله واخیسته او اوس یې انډسټریل انجینیرینګ کې ډیګري ترلاسه کړه. محمد عقیل وایي دې ډیګري ترلاسه کولو پورې ډېرې خوارۍ مزدورۍ کړې دي. کوم چې زما د خرچې د هاسټل دی دپاره چې کوم دغه به نو زه په هاسټل کې دغه کېدم نو ما منجلې خرڅ کړې بل پاکټ مې نیم ته سړې لګي او د خرچې دپاره دی دپاره ما منجلې خرڅولې او ماسپښین ټایم یا سهار ټایم بدر ټایم کې چې کله زه دغه نه راغلی نو ما بلته کې کینټین کې کار هم کوو. په انجینیرینګ پوهنتون کې د داخلي وروستیو غیر دولتي ادارو او ملګرو مالی مرسته کوله او په خپل به هم نورو زده کوونکو ته ټیوشن کو. محمد عقیل وایي سخت مزدوري کړي خو غربت یو سله نه ده ماته کړې. انجینیرینګ پوهنتون ته چې رالم چې څنګه رڼا چاول ویلفیر فاونډیشن هغوی زموږ سره زما سره مرسته وکړه په دې تعلیمي دغه کې او هلې ځلې وکړې نو زما چې کوم زما ذاتي هلې ځلې وه هغه ډېرې کمې کړې او د هغې نه مخکې چې کوم دغه سفر هغه ډېر سخت مشکل و. زما چې کوم خپل ورور و نو هغه هم دغې حالاتو سره مخامخ زه وتلم مخامخ هم ډېر مشکلات و زموږ دپاره. د انجینیرینګ پوهنتون استادان او د کلاس ملګري د عقیل د غربت او مزدورۍ باوجود تعلیم جاري ساتل د نورو بې وسه زده کوونکو دپاره لارښوونه ګڼي. په کلاس کې ما خپله هم دوی ته ټیچنګ کړی دی. ما دوه درې سبجیکټس دوی ته پړو کړي دي او په هر یو سبجیکټ کې به هغه به ماته یقین وکړي چې هغه به ماته یوزفل ښکارېدو ځکه چې به هغه به هر یو شی چې کوم باندې هغه نه رسېدو یا هغه به فردر دغه اکسپلینیشن غوښتل هغه به کوېسچن کولو نو هغه کوېسچن سره ظاهره خبره چې د ټیچر لیکچر نور هم خوشي. د محمد عقیل دوه نورونه هم مزدوري کوي او د خپل تعلیم لړۍ جاري ساتلې ده. پلار یې د غربت د وجې نشي کولی چې د بچو د تعلیم خرچ پوره کړي خو محمد عقیل او نور ورونو یې غربت د علم د مینې په لار کې خنډ نه دی جوړ کړی. خو زه اوس په دې باندې فخر کوم که ماته څوک وایي چې یاره زه وایم چې کاش چې اوس هم خیر ده که ماته څوک منجلو والا وي زه په دې باندې دغه نه کوم ځکه چې زه د هغې نه دلته کې رالم نو زما لپاره د فخر خبره ده چې هغه زما یو بنیاد جوړ شو او زه دلته کې رالم. د ایشین ډیولپمنټ بینک کال 2013 رپورټ تر مخه په پاکستان کې نږدې 20% آبادی د غربت د کرښې لاندې ژوند تیروي او څېړونکي وایي غربت د تعلیم نه ترلاسه کولو په لار کې لوی خنډ دی. خود محمد عقیل په شان ځوانان د سختو او غربت باوجود هم په مهنت مزدوري د تعلیم ترلاسه کولو خوب سرته رسوي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.